پر آشی چا بردی آواز اچت کی یو ندا کور در سلور دیو مازوران دی آواز ما در سلسله پیدایشی نمزاق فیزن کجی دن کرزی دینو شو دل بیمار دی چی سی جی والاو کانو مسا پریشن ٹیٹر نیر آپس کوئی دے دل کی سوری دل پریشن نکو راشه تپوس او کده ارشاد نو ده دیکا کاجی نا چه جون سمرک کڑمی لری ڈاکٹران نا تاوی چه تاسو رشتے کوئی نو باریکو کوئی اخپلو کی مکاوی ٹیلرے تا جکینو نو خلق را تاوی استاد را تاوی چه دیر آلا گندا که نو آگے استادے تم نو پریدیشی چلید دکی دا مازور دی خدا خوددار دی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا پبو پا یو علاقہ او بیا پا آغی کی یو علاقہ بانڈا نبی او پا بانڈا نبی کی بیا یو شابڑا نم یو کلی دے رکوٹی گونتے کسا غیلہ رالم زچی پا دیلا راتلم کننو نو دا بادے نا دا خاری نا سس نا زو دا سے زیتا روو تمچ اس تش پٹی او بس بیا لما خلی دا خیلی نے کور دے چې چاله زه ورځم خو دلته زه د تاج نبی کور ته راغلم او د هغه بچیان دي تاسو سوم کتل په دې صحرا کې ټول معذوره دي او مات ګوډ دي ماهر دي بانډو ته ولا څوک راشي څوک پر راشي چې بر دي आवाज اوچت کی یو نه د کور درې سلور دي او معذوران دي ریاست دون اوسګار دې سیوا چې دې بانډو ته دې راشي او بیا دې هغه ته وچ تاسو مسله ده خو دا چې سړی غواړي نو تاسو کیمرا او مایک دے بانڈو تا دے زینو تا رات لیشی دا اس ارشاد تا زمان خیال لے میں گورا زوان ظلمی علک تے خو معذور تیا وسارا تڑے لے دا نو سبا کئی سبا کئی ندا مائک او کیمرا دا زیادہ را پا سوشل میڈی استعمالی گزا چینل سڑے نیم زازاد آزاد ما او زما دا آزادی زکا خواہ کڑا چیزا پا کلو مٹ دا دے اخپلی سیمین دا چاپیر چل سا خدمتو کم خدر منو پا چینل کے دا قسما منڈ ترڈی کول دا مشکل ده لکه تاسو سره هم مایک او کیمرا در سره وي نو علام د ښه نیت خاوندان کې چا سره پې ضرور ودرېږي ارشاد څنګه یار خیر دی الحمدلله شکر دی خیر ورته خو په کور پورې خو تللی شي بالکل تللی شي هلته به ګپ شپلو خو لاره ده که نه کاکا جي ته خیر دی کاکا جی تجھنگے خیم خوید بخوش آرس ستاپال بچتا کنا گما دری زامن دی شکر دیل الحمدللہ ٹھیک تی آر ٹھیک تی او یو می لور یو دی لور دا آ او دا پیدایشی دا بس پیدا شو ته وایا دا تبو کې خراب شي تبو کې خراب شي ارشاد څنګه خیر الحمدلله شکر دې ستام د غشن سلسله اواز ما د سلسله پیدا شي نو مزاخ فیز ان کجی دین ګرځې دین شو به شمو د مشکلات په ګرځې دو کې عمر دې سونه دې عمر می دا 25 سال دی 25 سال واده وغیرہ نو واده من نه دې کړو مولا مستګلور خور ځکه نه راکمه ګ بیروزګار یو وای شو خان د بیخه مو واس نه کیږي ټیلر له مجامي ورکر له جامې ټیلر نو شراغش دي دونه واس نه کیږي وای شو د دلته کوم ته د کمرې ضرورت ماته د کوم ماته د روزګار ضرورت د ما روزګار نشته نو ټول مشکلات مشکلات ته څه قسمه روزګار شو شي بچا زه دکان بس ماته دکان واچول شي د دکان کې ناشته ما بس زب او دا کاکا جی رسکای کاکا جی نو باغ نه بیا خپل معلومات والے ته څه کول شي
بس هم دغه دکان دی تم دغه دکان کې هم دغه دکان کې نه سم بس فقټ نه خرګړ ته خو جو اخریک باندې کبال ما بردان دره کوم کوم لشي لپیوش ا ارشاد بنزیش کال جون سنگ تیر شو ډیر په سختو کې تیر شو جی بس پنه نه په سبا کې ورن بخښي سبا بخښي نه بخښي سبا بخښي په دې چل کې دونه وخت را ورسیدو مای بچار نو خو دنیا اوري بس موږ دغه څنګه د دکان راته جوړ دغه کې واچې یو د کمرې ومره ته جوړ کیو وای شي نو دا موږ لپاره ضرورت دی چې کمرې ته جوړ شي دکان راته واچې ځکه زنګ کو چالو خو راکنه زنګ بلک پسور شو کنه نو د دې وجه موږ له څنګه نه شلا کول موږ لور خو ځه خاص سپیتاویا زروپیا په ما باندې کار زی بیګه سبار نه غواړي زما دونه وسن کې ځا کارز ورکم زما دونه وسن کې ځا ټیلر نه جامې راواله ما روزګار زما نشتا زما مشکله ډیر دی جی سب تجولی کا کښین جی الله دې به خیر دا دې زوی دی هغه دې رور دی هغه جی خپل هم مات ګوډې هغه جی وای کله څه تکلیف دی مزه تکلیف ته جی دې ما ته ګوډې را یو خرګاړې مې زما کبړ ما بار راټول کما او دې لپاره پیسې رور راواله ما زاره رکو هغه جی مست پڑسی دی وای کنه شکر دې کور مې خغټ دی هر څه برابر دی خو لکه دا پیسو تکلیف راته ډیر دی دې بچو له واده کې دن نشم کولې سو کړه ور سور کینا مجبورې ملک پیسو حالاتم خراب دی او قرضدار یو ډک شان او جی سونه قرضدار کا یو شپیتاو یاد روپیه په قرضدار نه هر گاډي باندې تم کباړ خرڅې دا ټوټی مان میمان ناټولو ما لغه مغه په پوله دا به چیرې دام دغه شي په پړاو جی کړم دا به لړشي په گاډې کې او کله زلړ شم ما دا باندې روزګار کو لګي یو ستاسو عمر دی بچي ما شپارلس کړه تم دغه شانتي او زم ته پیدا شي دي زو نه دا اوس ما ته شوی ها دا ستاسو دا اډو کې کمزوري دي دا کمزوري او جی او راشه زو دا دم د قشان حل جی دا بیمار دی لګری او اپریشن ولا نه کوي خپې ما ته شي ونه بس بیا هسپتال کې بلا وخت تیر کو چې سی جی ولا او کنه ما اپریشن ټیټر نه واپس کوي دې تړ کې سوري دې اپریشن نه کو دا راتو دا ولې دا ټول تاسې دي زمينه خانداني د مور د لخ نه اډو کې کمزور دي ډاکټران د تسلی ډاکټران ته وای چې تاسو رښتې کوي نو باریکو کوي خپل کې مکاوي وای ارشادا مزه غل دی چې سم وسو وای زو حالت دا خپل نمبر را کا ارشادا زما نمبر د 0311 93 4739 په دې باندې ورسا پمشتا سب تستا او الله دې احسان کیا جون دلته بالکل دا سری چې دلته کې په جون فل سټاپ لګی دي چې کله د جون سہولت هم د سره نیم بیا وي پر جون کې پاتې سي دي قدرمن یاد ساته جون دا الله تعالی ډېر لوی نعمت ته او چې کر تاسو په خپل لسونو روغ یې نو هر سار او سبا ما خام صرف د رب ذل جلال شکر وباسه چې تاسو په خپل اندامونو باندې روغ یې راشه تاسو او کده ارشاد نو د کا کاجینا چې جون سمره کړه ملري هم دا سره کنه شو بالکل څه تکلیفات بیا په دې جون بس جی دا تکلیف چې هغه وړو وړو بچی دی مطلب یې تک کمزوري ده ما ستاسو موبایل سره نمبر دی کا زما د موبایل نمبر ورکړه 0343 90 24 998 دا ستاسو نمبر دی دا زما نمبر دی خو واتس اپ نه کنه نه نه دا ساده ری جی او سرتاج ولی سرتاج ولی دا سرتاج ولی په دې نمبر کور واتس اپ نشته از تاسو اکثر دا خبره کوم چې په کوم نمبر واتس اپ نی نو اړه ته بیا کال مکوې ته دی په دې موبایل ډایرکټ دی ته کال کړه ارشاد نمبر باندې واتس اپ همشته تاسو سره خبره ترې کولی شي قدر مونږ د کور دی چپر دی او زما خلک دی باندې اخیرنی کور ارشاد جوړم ستاسو آ وا جی آو اخیری کور زنګ دی بس په دې نه خو بیا سې نشته نه دې نه خو بیا سې نشته نه خو شابړې کلی دی اخو دا بیا جدا لکی دی خو بیا واه نه دلته کې سو دلته کې په خو دلته کې دا ګډړانو چې سوري به ولې شته کنه نه اوس هغه غیب شي ودی لګون ته خو لکه بیا مشته دی زونه وی اوازونه راځي د شپې مسخدان د بانګ نه بعد بیا ټول اوازونه د ګډړانو دا ار نه زناور ټول اوازونه څه کمې تاسو کې ارشاد چې مې دا سيزه کې چې اخیری کورس تاسو ده او دا غي نه پس تاسو یې هرانه د ګډړانو سره بالکل قدرمنو موږ تاسو ته د تاجولی کاکا جی د کورنۍ لکه مختصر غوندکه تاسو تم کې خول د دې درد او تکلیف د ارشاد او د کاکا جی نمبر به تاسو ته کاری ضرور سره رابطو کې دا شپې ورځې دا سری چې د خلک لښانتي په کلو مټ امداد کې نو دې سره ضرور وکې قدرمنو دا مازور دی خدا خوددار دی
خرګاړي چری سوک کبال سوک سو ارشاد موي چې دکانګي مې دی وی نزه دا جون بل تیر شنو قدر منو تاسو سره ضرور درې کې چې دا سلسله روان شي دغه دوه بچان دي نورم دا هم د مازورتي اخکار دي بل نمبر مشتا 0315 57 80 769 رابطه نمبر دي ټلیفون دی بي د تصویر اوي گپ شپ لګي بس هغې سره لګیا یو ګپ شپ سره لګو را لګو خو بس هغه هم بی سوره یو بیمار یو هم پرته یو بس چېرته دا بچیان چېرې ځان پسې خپېره کوي د یو پلار څه احساس خفه کېږي څه ووایه یاره دا بره نه لرم څه ورته وې او جي ولې نه لګي وو خواران یو بل ته کله څه ووایو کله څه ووایو ټیم دې پاس کېږي اجیا یو بل ته کاری کوم کله هم کاریږو کنځلې مو کوچې مسلمانانو دونه خو ځای چا سره کېنه ټیلری وای ټیلری ته چې کینو نو خلک راته وایي استاد راته وایي چې ځای راله ګنده کېنو هغې استادې ته هم نه پرېږدي چې چلي زده کې ولې راکاږي نو شکر راکاږي نو ټیلر خو وایي چې سهار وختي شاګرد راشي چې ماته ځای صفا کېنو دی ورته الټه خراب کېنو دی ته به روزګار څوک وایي حسین پسې خپېر جی دی د خپل خپو سره یو رېګ راکاږي او دغه رېګ د دې مرګرتیا کوي داسې به هم قدمونه وي داسې به هم تګ وي چې رېګ د مرګرتیا کوي قدرمنو قتل غواړې نو د ارشاد او د کاکا جی سره تړلې ژوند وګورې دا په قدم چې ځان سره رېګ راکاږي دوی یو تمنا هم لري چې دا ژوند د رېګه پاک شي ضرور ورسره ودرېږې چې دوی هم په رڼا سترګو دا ژوند وویني قدرمنو دلته سترګې تتېري ځکه چې په دې کې ډېرې دوړې دي ډېرې خاورې دي په دې کې سخکاري نه بیا بېوسي او نیستي او دې سره تړلې معذوري یو داسې تصویر جوړوي چې پای کې تصویر نه ښکاري قدرمنو څنګه چې تصویر نه ښکاري یقینا چې دی په ژوند کې ژوند هم نه ښکاري ضرور ورسره ودرېږې چې دوی هم یو ښکلې او زړه راښکونکي ژوند تیر کړي یار